اسلام علیکم څنګه مینه وال تاسو خی طبیعتونو خدي و خطيري السلام علیکم څنګه تاسو ټول ښه طبیعتونه خدي و خطيري روزي څنګه دي روزي خطيري مینه والو ډېر ټایم پس تاسو سره نیخ پنی غلا ابرالم ټایم راته ملاو شون بس لا ابرالم دا ټایم زه دوبۍ کې یم ډیره ډیره مننه ستاسو د ټولو نه مینه والو د اختر په اوله ورځ باندې زموږ شو ده او په دې کې زموږ سره ډېر ښه سینګران دي او زه په کې پخپله هم یم نو زما چې څومره هم مینه وال دي د شو کتوله خامخا راشي یو نور څوک در سره نشته اولی ناجی شته را سره خو ټول خپل روم ته لاړل بس زه خپل روم ته لاړم او تاسو سره پکې لایو راشم سیستر روزی در لا آواز خراب کړی دی بس روزی ډېرې ګرانې دي دا موږ یې هم روزی هسې هم ختمې شوې یوه روژه پاتې ده ډېره ډېره مننه ستاسو ټولو نه کمنټونه شروع دي خان خان ماشاءالله خیسته شوی یې ډېر مننه اسلم خان سلام جی وسلام ډېر مننه جان بچا پردیسی ډېر مننه اسلم خان یو آر سو بیوټیفل تھینک یو سو مچ خان خان سواد ته خو اوس نه راځي اسیف باچا سلام څنګه یې اسیف یم مردان تاسو زما راغلي یاد دي شي وقاس یوسف زئی سوپر ډېر مننه رانی هلو جی جی هلو ملک قادر خان تھینک یو سو مچ عدنان خان سو بیوٹیفل زما تھینک یو سو مچ نور خان سترگی سوپر تھینک یو سو مچ
අවස්ථාවට උන්නඩේ රේරේ මෙරපණි දසනා දසනා මර අන්වර් ඛාන් තේරමනන උස්මාන් මොහම්මද් ඛාන් සංගේ හයම සජාද් මලික් මාෂල්ලා good looks thank you so much PTI is a word and those PTI is a guy Nawaz Jawab Tanta Sina Diki Adnan Khan show Dubai ki Stasu Kumze ki da Jizamu Khuyo show Sharjah ki da or Bala show pa Alain ki da or Dray Mashu chi da Nuhaga pa Fajira ki da or Salura Mashu chi da Nuhaga pa نو میرا نه شو پا دغه کی دا رسول خیمه کی دا خان سعید ارمانی پلیز کال می آئیم اجی علی خان ملک ماشاءاللہ اللہ لکس تینک یو سو مچ مینوال و زمان پر نمبر زیاد تر دیر زیاد پیجو نا دیکھنا جیسے کما لائف ایڈ خپل پیج کی پرے دم نو بے اگو ڈاؤن لوڈ کی او خپل پیج کی چلے نو زپدی وجہ خپل لائف ایڈ خپل پیج کی نہ پرے دم او مینا والو تاسو خپل پوئی گے چ کم ریلی لائف تے کم چ دین اگا اسی دے غدے کنا نو تاسو پاری خپل ډیر خپوئی گے نو مینا والو پلیز میرے پانی او کے چ زما پنن چ کم پیج نہ دینو اگے تے بالکل لائکس مور کوئی اور مے دم را سپورٹ کوئی اگا پیج نہ دا زما خپل ریلی پیج دی دین او تاسو زر لایک راځم زما نوې فیچر و دی پیج نه شیر کی نظر خیسته دی بس مینوال استرگی میزه کل کتی سری سری یو لگی خرابی دی گنا پرسی دلی دی چی زا ما بلکل خوب نده کرده بیگام ثابتش پا بی خوم اور پیشمنی پوری بی خوم بیا ایرپورت تر آرما پا ایرپورت کی می هم دیر انتظار کرده و بیا چی کل دبائی تر آلم پا دبائی کی هم حرام نده کرده پا دی وجبانی زماستر گلی پرسی دلی دی دا خپل ټیک شي آرام مینه لیکرن په دی وجبانه نو چې آرام وکم په خپل و ټیک شي علی خان پلیز کمنٹ ٹو ریپلائیڈ هاي سسٹر هاي جی تھینک یو سو مچ سایما خان ایما سمرا میسجونه دی وکو ان بوکس کی مینوال تاسو زه بار بار ما بار بار تاسو ته ویلي چې په ماته په ان بوکس کې ډېر زیات میسیجونه راځي نو زه ان بوکس نه ګورم ولې چې تاسو ګورم دلته کې بیا زما نور هم مینوال دي نو ما له پکار دی چې بیا زه د هغو میسیجونه هم ګورم نو په ان بوکس کې ماته ډېر زیات میسیجونه راځي نو ماته دومره ټایم نه میلاوېږي چې زه ان بوکس وګورم او ستاسو میسیجونه وګورم نو پلیز که زه خبرې اترې وي نو ما سره خیر دی په دې لایف کې کوئ سترګې دي خمار دي وجل دي ډیره مننه جی اقبال ښایسته تھینک یو سو مچ
والو زمون شو لخ مخاره شي ولي چی زه دبي ته راغلی هم یم ولکه په دبي کې زما پدی پیر له پیلا زلې چې په دبي کې زه شو غانې کوم او تاسو ته پر راغلی نو زما ته زمره هم مینه والی نو دې شو کتل ضرور راشي نیلم چرته ده نیلم په خپل روم کې ده خور جانې کال راته اوکې نو ډېره زیات به اسلم خان سیستر ډېره مننه تاسو دبي له شوله غلی یې او زمونږ نه جنا زما اختر دبئی کی دے تو مسافر کی دے سترگی دی کلی کاری ډیر مننه مینوال زما سترگی پړسیدلې ما آرام نه دی کړی زما سترگی ځکه داسې پړسیدلې دي که نه آرام مې نه دی کړی په دې وجه باندې مینوال سم په منځ کې یوه روژه ده که نه نو زما له طرف نه تاسو ته په ایڈوانس کې وړوکي اختر ډېر ډېر مبارک شه د خوشحالو سره او الله دې وکړي چې دا روژې څنګه په خیر خیریت سره تېرې شوي په خوشحالو سره تېرې شوي نو الله دې وکړي چې زمونږ دا اختر هم په خوشحالو تېر شي او زمونږ دا ټول عمر دې الله پاک په خوشحالو تېر کړي سره ستاسو سره کمنټ ته به راشو محمد اقبال سلام ټو یو اینڈ تھینک یو سو مچ انور خان نو کنه جی نو آرام وکه کنه جی بس آرام کوم خو برا ته راغلی دی ما چې وخت می ستاسو سره وعده کړی و وخت زه لایو راغلی ما خپل فیس نه شو کوم نو ما تاسو ته ویلو چې کله زه روژه ماته کوم روژه ماته نه پس به ستاسو سره زه لایو راځم نه خپل نیوه مړی خان دما نولی به جړمه گل گل پیتی آئی لو یو سونا دیر منا نا سترگی دی پزڑا مشتل کبینو سترگی وپٹی کم باری اوف سوٹو ورنو پی ٹی آئی لو یو فضل خاپیرے تھینک یو سو مچ اوکے مینه والو زما سترګو نو تاسو ته اندازه کیږي هم چې مارا ډېر زیات خوب راغلی او بیا به زه پېشمني ده هم پاسم نو لږ ټایم دی نو چې زه په کې لږ آرام وکم انشاءالله که ژوندو ژوند وفا وکړه خپلو دعاګانو کې میت ساتی او که ژوند وفا وکړه نو ستاسو سره به زه خامخا لایو راځم او که هر کله نه نو په اختر کې به سره خامخا لازم به ستاسو سره زه لایو راځم او ما بخپل دعاګانو کې یاد ساتم تاسو به بخپل دعاګانو کې یاد ساتم او نو استاد
کمنٹ کولو ډیر ډیر مننه او بیا هم دا خیره کې دا بیا وېما چې زما سمره هم مینه والی کاغه په دوبۍ کې دی کاغه په فجیره کې دی کاغه په آلین کې دی کاغه په هر ځای کې دی زموږ په کوم ځای کې شوګان دی که په دغه ځایونو کې نو زما سمره مینه والی نو زموږ شوکتو ته ضرور راشي او زه به ستاسو انتظار کوم او په خپلو دعاګانو کې مې ساتئ د لوی الله فامه بای بای.